سلورم تفسير القرآن بأقوال التابعين. ده قرآن تفسير ده تابعين بأقوال باني خاص کر تابعينو كده مجاهد ابن جبر مكي فباب ده تفسير كي سفيان ثوري بويلي إذا جاءك التفسير عن مجاهد فحسبك. كلا چر مجاهد تفسير ده تراور سيده بس داري بس ديخا زرکشی البرهان کی اقوال ذکر کړی دی. قاعده دا یاد کوي چې صحابی او تابعین کله د یو آیات تفسیر کې اجماع وکي چې د دې آیات تفسیر دا دی نو دا به حجت وي، او که اجماع ته نقل نه وي بلکې د یو صحابي نه یو شان نقلي د بل نه بل شان نقلي نو دا به حجت نه وي، البته مؤید به وي تایید به کوي. دا څو شو؟ پنځم تفسیر القرآن باللغة العربية. قرآن په عربی ژبې دی نو د قرآن د معنی تفسیر به په لغت عربی معنی کیږي. شپږم تفسیر القرآن بالتدبر والاستنباط. د قرآن کریم تفسیر په سوچ باندې او تدبر باندې د قرآن نه مسائل به راوباسي. سورة حشر يوشكي أعراب يوصل شبق وياك اللاوي لعلهم يتفكرون. حشر يوش سورة أعراب يوصل شبق وياك سو جيتر. سورة سعاد نحنشكي اللاوي كتاب ننزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته. كتاب منازل كده دبركات نڑك ده چه خلق آياتونو كي سوچو كي. سورة النساء دواتيا محمد صليرش كي وي أفلا يتدبرون القرآن. نساء دواتيا محمد چوبيس صليرش. سورة عنكبوت دري صوليخ كي وي وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. آيات رياليس دري صوليخ كي. سورة النساء كي دي لعلمه الذين يستنبطونه. اگر کم خلق چې په کتاب او سنت پوهیږي هغه به د دین استنباط کړی وي. او ما مخکې ویلی وو چې امام ابن قیم وایي چې مفتاح حیات القلب بتدبر القرآن. دا شپږ طریقې دي د تفسیر د قرآن. تفسیر القرآن بالقرآن، تفسیر القرآن بأحادیث رسول الله، تفسیر القرآن بأقوال الصحابه، تفسیر القرآن بأقوال التابعین، أو تفسير القرآن باللغة العربية، أو تفسير القرآن بالتدبر والاستنباط. إمام ابن كثير أو شيخ الإسلام إمام ابن تيمية رحمه الله أغوي دا شبك طريقي دا تفسير دا قرآن دي. دلتا يو مهمة مسألة بلهم دا چه دا تفسير و دا تاويل مينس كي سفارخ دي و دا تاويل معنی تفسير خازن خپل تفسیر کې لیکي چې تفسیر د فسر نه دی او د فسر معنا دا الکشف والظهور د یو شی واضح کول او د دې غايات دی او احسن تفسیر را تفسیر په معنا د وضاحت سره. به تفسیر خازن وای د تفسیر او د تاویل مینس کې فرق دا دی چې التفسیر ما کان علی طریق النقل والتأویل ما کان عن اجتهاد. وای تفسیر دیتا وای چې شریعت کې نقل شوی اجتهاد تب کې ضرورت نه وي، او تاویل دیتا وای چې هغه د اجتهاد په طریقې باندې د آیات نه معلوم شوی. خو په قرآن کریم کې تاویل په څلورو معنو باندې ذکر شوی دی.
لکه دا څلور معنی پیروز آبادی په بصائر الزاوی تمیز کې ذکر کړی دی. یوه معنی دا حقیقت الشی، د یو شی حقیقت، او دې معنی باندې سورۃ اعراف درې پنځوس کې دا معنی ذکر شوی ده. الله رب العالمین وی هل ينظرون الا تأویله، هلته د تأویل معنی ده حقیقت د شی. يتأول القرآن كدقة معنى بخاري كمراد كي يعمل بحقيقة القرآن. دوما معنى التأويل صرف اللبس عن ظاهره لشبهة عرزت له. يوجد شبهة بيداشي وغا ظاهري معنى بريدي بل طرف تمانه وکي، لکه تاویل د اهل بدعو چې هغه په اسماء او صفاتو کې تاویلونه کوي. څنګه الله په عرش برابر دی، وای دا نه برابري دی، یا خالق او مخلوق کې مساوات راځي، یا مخلوق غټیږي یا مکین غټیږي او مکان وړوکی کیږي. نو هغه ویل چې دلته د استوا معنی ده استیلا. رحمان د الله صفت راغلی و، د ویلې موږ نشو ویلی چې رحمان د الله صفت دی. ولې رحمان د رحمت نه دی؟ رحمت څه ته وایي؟ رقة القلب ته، زړه نرمېدلو ته. او زړه د هغه چا نرمېږي چې هغه د بل نه اثر قبول کی. نو که منگا ویو چه اللہ رحمان دے، نو اللہ با دبلنا اثر قبول کردے. بے بزایو علا معنی کئی ویل دے پیدی بار دا غایی ساخلو. سنگا دا چا چه چا معنی زرن نرم شی، نو اغاو لطور کئی، نو اللہ رحمان دے پدی معنی چه انہو یعطی الاشیاء، اللہ دا شئین ور کئی. دا تاویلونه صحیح نه دي. د سلف صالحینو مذهب دا دی چې بس الله او رسول ځان له څه ثابت کړي دي، هغه موږ ثابتوو. تاویل او تمثیل او تکیف او تشبیه او تعطیل دې ته کې ضرورت نه وي. درېیمه معنا ده صرف اللبس عن ظاهره لدلیل عرز له. لپس د ظاهر معنی نه واوخته. ولې؟ لدلیل عرز له، ځکه دلته دلیل راغی کنه. نو د دلیل د وجې نه ظاهري معنی پرېښودی شوه. دا قسم تاویل صحیح دی. لکه قرآن سورة آل عمران کې الله وایي وما يعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم. دلتا تاويل صرف اللبس عن ظاهره لدليل عرز له مراد ده. ددي مثال وګورئ. قران کې راځي انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض. دا سوره بقره 218 نمبر آیات ده. آیات کې امر دی چې د ځمکې نه څه راوځي نو دې کې خرچه وکړي. خو دلته علما د اخرجنا لکم نه څلور شیان اخلي. غنم حنتوه چې ورته وایي، شعیر وربشې، تمر کجوره، عنب انګور. او دا تخصیص کوي. ولې تخصیص کوي؟ لدلیل عرز له. که دلته صحیح روایت راغلی دي چې دا څلور څیزونه دي. اگر که احناف په عموم باندې قول کوي، خو دلته معنی ظاهري د دلیل د وجې نه پرېښودل شوې ده. څلورمه معنی د تأویل، د تأویل په معنی د تفسیر سره ځي.
په دې معنی باندې تاویل او تفسیر الفاظ مترادف دي او معنی څه ده؟ یو ده دا اصطلاح د ابن جریر ده، هغه چې آیات ذکر کی نو به وایي تأویل قول الله تعالی، دې څه معنا؟ تفسیر د آیات. او دا اصطلاح جمال الدین قاسمیم ذکر کړی ده په خپل تفسیر کې، محاسن التاویل د جمال الدین قاسمی، چې هغه ته تفسیر قاسمی وایي هغه هم دا اصطلاح ذکر کوي، آیات ذکر کی وایي تأویل قول الله تعالی. او تفسیر د دې معنی دا ده د رب العالمین د قرآن کریم د آیات تفسیر. نو دا تفسیر او تأویل مینس کې دا فرق و ظاهری د تأویل د سلور معنی حقیقت د شی یو، دویم صرف لفظی لشبهت عرضت له، او سلورم صرف لفظی عن ظاهر لدلیل عرض له. او فدی کی بلا معنی سوا معنی تفسیر سرا، نو هر تاویل غلطم نده او هر تاویل صحیح نده. امی زکا ویلی خالق با تایس تاویل جی تایس تاویل نمانه، نو دا سنگ وی چه تاویل و قول الله وی تاویل ولی من نمانو سلی ونی خونی و چه نمانو منوی خدا اللہ اسما و صفاتو که نمانو. یو بلا خبره چه اغا دا مخ که تا تیمه دا او دام ډیره ضروری ده چې موږ او تاسو وپیژنو انواع التفاسیر د تفسیرونو اقسام. ته د قرآن مفسر جوړیږي اوس نو ته به انواع التفاسیر وپیژنې، کوم تفسیرونه دي چې ته د هغې نه فایده والې او تب کې وپیژنې چې یاره دا تفسیر پکې ښه دی او که دا تفسیر پکې څه دی خراب دی. امام قرطبي په مقدمه د خپل تفسیر کې لیکلي دي چې تفسیرونه ټول په شپږ قسمه دي. یو تفاسیر لغویه، یعنی هغه تفسیرونه چې هغه د لغت نه باز کوي، تفسیر د زجاج، تفسیر د واحدی، تفسیر د ابو حیان چې البحر المحیط دی، او تفسیر د جار الله زمخشری چې غل کشاب دی. دا تفاسیر لغوی دی، ها لغت نه دی ډیر باس کوي، زجاج دی که واحدی دی که ابو حیان دی او که کشاب دی. دویم هغه تفسیرونه دي چې هغه د عقلیاتو او فلسفه کې چلولي ډیره، لکه تفسیر کبیر چې مفاتیح الغیب باندې مسمى دی د امام رازی. دغه ډېرې خطایانې دي، علماو پر ډېر کلام کړی دی، فواید هم ډېر دي خو خطایانې هم ډېرې دي. دریم قسم تفسیر د مبتدعینو، تفسیر اهل البدع، د بدعتانو تفسیرونه چې غیم لیکلي دي، لکه قاضی عبدالجبار هغه تفسیر لیکلی تفسیر رومانی. عبدالجبار یو تفسیر لیکلی دی، رومانی یو تفسیر لیکلی دی، دا معتزله تفسیرونه دي. اځه علماء وی وی د زمحشری دم پکې شامل دي، کشاف او معتزلی دي. دغه جوبای تفسیر شو. سلورم قسم دي تفسیر د زنادقه، هغه خلک چې هغه ملحدین او زندقان دي او تفسیر یې کړی، لکه تفسیر د ابن عربي ملحد زندیق چې دا ټول په خپل تفسیر کې غلي کی چې دا ټول انسانان د الله سیو دي، وحدت الوجود عقیده ساتي.
او تر دې چې دا سالم وي وای دا انسان چې غلا کوي نو دم په الله کوي نو غل کوونکی هم الله دی لا یعوذ بالله او زناکار که زنا کوي نو دا ظالم د الله سعین دی او دا مزنیم د الله سعین ده ښه امام ابن قیم قصیده نونیه کې دی باندې رد کړی دی ظالمه دا څه وی بیا آخر کې وایي سبحانك اللهم زی سبحانی الله پاک دی دا څه خبرې دا ظالمان کوي اوس هم دا بعضې سادهګان وایي یاره وایي دا هر څه الله کوي ښه او دا هر څه وایي الله دی تاسې د اسکولونو کې دا ترانه چې وایي که نه چاند تارو مې تو مرغزارو مې خو دې څه معنه ده الله ستوریم تی او مرغزارم تی او ونیم تی او بوټیم تی او هر شي کې تی دا عقیده د وحدت الوجود ده هغه ملحد زندیق ابن عربي کافر دا د هغه عقیده وه چې امت ته یې رانقل کړې ده دا ډېره خوشې عقیده ده وحدت الوجود عقیده دی وایي مړه دی وایي څه مندلې دي دکې دکې څه مندلې دي دی وایي دا څه چې کوي دا الله کوي بس که زنا کوي او که غلا کوي او که قتل کوي او که بل کوي که بل ځکه دا مخلوق د الله سعین دی وایي یو بل بېدینه تېر شوی دی تاسې دې حکمت کې به د هغه تذکره اورېدلې شهاب الدین سروردی چې ورته وایي هغه به ویلې کل ما فی الکون وهم او خیال او عکوس او مرایا او ظلال دا څه چې ښکاري دا څه تصویرونه دي حقیقت کې دا هر څه د الله سعین دی هلته الله سره شریک دی وایي تعالی الله عما یقول الظالمون علوا کبیرا ظالمان دي ظلم خبرې کوي پنځم قسم تفسیرونه دي چې هغې ته تفاسیر تاریخیه وایي یعنی هغه تفسیرونه چې هغه د تاریخ نه باس کوي دا پنځمه نوع د تفسیرونو ده قصې ته کوي لکه تفسیر خازن شو او داسې نور تفسیرونه چې هغه قصې کوي قصو باس کوي قصه نوره کېده خازن کې ګوره تا ته قصه ښیي ښه شپږم هغه تفسیرونه دي چې تفسیر بالمنقول کوي حدیث باندې تفسیر کوي د دې ټولو رئیس المفسرین په دې باب کې محمد ابن جریر الطبری دی محمد ابن جریر الطبری دی خط تفسیر یې کله جامع بیان دی جزء کې لیکلی دی دې باب کې خط تفسیر د امام ابن منذر هم دی تفسیر د ابن منذر او دې باب کې بل خط تفسیر د ابن ابي حاتم هم دی امام عبدالرزاق هم یو تفسیر لیکلی تفسیر د عبدالرزاق صنعاني تفسیر د امام ابن جوزی زاد المسیر هغه کې دا اسلوب شته تفسیر د ماوردی نکت والعیون تفسیر د ابن کثیر د ټولو اخیرانه تفسیر په دې باب کې در منصور د سیوطی دی لیکن د دې نه وروسته یولسمه صدۍ کې یو عالم یو کتاب لیکلی دی اظهر البیان په نوم باندې تفسیر دی هم ښه تفسیر یې لیکلی دی الوسیم په یولسمه صدۍ کې یو تفسیر لیکلی دی تفسیر روح المعانی د بدعات رد یې ډېر کړی صوفیانو باندې ډېر رد کړی دی الوسی وایي مقدمه کې لیکلی دي وایي زه به اسکول له تلمه مدرسې له به تلمه ماسپخین نه وروسته چې به راغلم یو استاد سره مې ترجمه کوله زما زړه کې دا تېرېدل چې الله یو داسې څوک پیدا کړي چې دې وخت کې د قرآن معنی وکړي بدعاتو باندې رد وکړي
دی سوپین باندې رد وکي او د قران یو تفسیر ولیکي. یو ملا ته مې ویلې بل ته مې ویلې بل ته مې ویلې هیڅ خوند یې ونه کړ. اخر وایي پشمرتو عن ساق الجد دی بس پنډۍ مې را اوچتې کړې بډې مې ووالې ما چې دا تفسیر لیکم. پجا بفضل الله د الله احسان و دغه دیر جرزه کې تفسیر یې ولیکه رحماني امام الوسی. بعضې داسې تفسیرونه دي چې هغه د احکامو سره تعلق ساتي، احکام یې ذکر کړي دي، لکه تفسیر د قرطبی الجامع لاحکام القرآن، تفسیر د ابوبکر الجساس الجامع لاحکام القرآن. دې نوم باندې احکام القرآن، احکام القرآن چې لیکي شرقیتی کتاب لیکلی تفسیر ازواء البیان، لیکن د احکام ذکر کړي دي ډېر مختلف قسم تفسیرونه دي. د دې مقام نه وروسته یو بل بحث مونږ شروع کوو ان شاء الله، چې دې ته بحث ویلې کېږي د سور القرآن. ډېره مهمه خبره ده چې دا سړی وپیژني د قرآن کریم سورتونه، د دې پیژندل دا ضروری دي. سور چې دی دا د سور نه دی، سور عربی کې هغه لوی دیوال ته وایي چې د کلي نه چاپیر شوی، سور البلد چې ورته وایي. لکه څرنګه چې دغه دیوال په ټول کلي احاطه کړي، نو دې سورت هم په ډېرو آیاتونو او احکامو مسایلو او عقایدو باندې ګیرا چلی. علما لیکي چې د قرآن کریم سورتونه یو سل څوارلس دي کې بعضي سورتونه مدني دي او بعضي سورتونه څه دي؟ مکی دي. مکی سور د قرآن او مدني سور د قرآن. قرآن ته وګورئ کنه، سورة الفاتحة مکیة او سورة البقرة مدنية. داسې ځای پسې هر یو کې لیکلي دا مکی دي او دا مدني دي. نو دې ځای کې یو څو خبرې، یو دا دی چې مکی او مدني څه کوم سورتونو ته وایي، دویم دا دی دا به څنګه پیژنو چې دا مکی دي او دا مدني دي، دریم دا دی د مکی سورتونو او د مدني امتیازات څه دي. خو د دې ټولو نه مخکې یو مهمه خبره دا یاده کوي چې د سورتونو دا نمونه څه شي نمونه؟ سورتونو نمونه تاسو ته خو یاد دي کنه، فاتحه، بقره، آل عمران، نساء، مائده، انعام، عراف، انفال، توبه، یونس، هود، یوسف، رعد، ابراهیم، هجر، نحل، بنی اسرائیل، کاف، مریم، طه، انبیاء، حج، مؤمنون، نور، فرقان، شعرا، نمل، قصص، عنکبوت، روم، لقمان، سجده، احزاب، سبا، فاتر، یاسین، دی طریقه باندې اخیر پورې. دا نمونه توقیفی دی او که اجتهادی دی؟ دا نمونه توقیفی دی او که اجتهادی دی؟ توقیفی د وقف نه دی. وقف څه ته وایي؟ ودرولو ته. معنی دا ده چې شریعت دا نوم ویلی دی او شریعت پرې ودرولی دی، او که نه اختیار اجتهادی دی، معنی د هر چا پکې اختیار شته دی. د توقیفي مثال شریعت دا ویلی دی چې د سار څو رکاته مونځ دی؟ څلور دی، دوه سنت دی او دوه کې څه دي؟ فرض دي. ماسپخین چې دی څلور رکاته فرض دي، مخکې وروسته ته سنت دي. مازیګر کې دغسې بیا ماښام کې درې دي، ماسخوتن کې بیا څلور کړي دي، اخر کې ویتر هم پکې شته دی. دا څه شی دی؟ دا توقیفي دي. کنه شریعت مونږ ته ویلي دي چې هلکه ګوره حج کوئ، خو په ذوالحجې میاشت کې به یې کوئ، ګوره خیر دی ذوالقعدې او شوال کې ورشئ. وته یو سړی به وایي چې زه سږ کال ژمی کې حج کوم، یاره بې ګرمي او وخت کې او رشم ډېری هلته. ساده سړی چېرته تللی و په رجب میاشت کې،
د عرفات او دای دې ډېر خالي سم د سیو ته احرام چلو شکر دې ما یخنی کې بے غشم شیطانان ویشتخا بیٹے ما شیطان نو لا منګ او تاسو یو مې شروع جبنی سو نو موږ یو چې دا هو ګرمي ته چې خیر دې موږ جمی کې ونی سو کار نه دا توقیت دې مرګره اسې ځان مستړی کاوه اجتهادی دې ته وی چې هغه کې اختیار د اجتهادی نو دې کې د علماو اختلاف دی چې د قران کریم د نمونه بعض علماو وی د اجتهادی دی خدا خبره کمزورې ده سیدا ده چې د توقیفی دی بشریت وی دی دی د سورت له سوره بقره نوم کېدا نو ما ته نه شو ویلای چې د ل عمران نوم کېدو بقره به دویم ته ورواړو لکه دا غوا د غوا وروسته یعنی عمران خو مخکې نه دا اوس زمونږ نشته دی دلته یو سوال راځي سوال دا دی چې امام طبرانی او حدیث راوړی دی دا غي نه دا معلومیږي چې دا توقیفي نه دی دا اجتهادی دی څنګه رسول الله علیه السلام وی لا تقولوا سورة البقرة ولا تقولوا سورة آل عمران د سمو یو چې دا سورة البقرة ده او دا سورة آل عمران ده بل قولوا السورة التي تذكر فيها البقرة والسورة التي تذكر فيها آل عمران دا غ سورة ده چې د غوا او د آل عمران ذکر دی کې ورته حدیث کې منه راغله طبرانی روایت راوړې ده جواب داده حافظ عماد ابن کثیر وی دې روایت بارا کې ولا یصح رفعه دا حدیث مرفوع د نبی علیہ السلام نه دی ثابت راوی دی کې عیسی ابن میمون هغه ضعیف الروایت دی امام ابن جوزی وی دا روایت موضوع دی موضوع څه معنا چا دروغ د ځان نه جوړ کړی زمن د بازي مرګري د اصطلاح کې لیک خطا کیږي خو وای دا روایت موضوعي دی موضوعي څه معنا از ما دروغ دی ولی پردي دروغ په ځان راړي ته از ما دروغ دی موضوعي موای موضوع وای موضوع دا د ځان نه چا جوړ کړی دی وای دا موضوعي موضوعي معنا څه د از ما دروغ دی خپل ځان ته ولی دروغ جوړوي ته ورشتنی سړی امام سیوطی لیکلی دی الاتقان کې چې دا روایت د دې اړو سند نشته دی صحیح دا یو جواب دویم جواب دا دی چې په روایت د بخاری او مسلم کې دې ته سورۃ عمران او سورۃ بقره ویل شوی دی کنه نو حاصل د بحث دا شو چې نمونه د قران کریم د سورتونو کدا مکی دی او کدا مدنی دی نو دا تعلق ساتي د څه سره توقیف سره که رسول الله او ته د غوا صورت ویلې نو موږ ته د غوا ویو که هغه او ته د ښځې صورت ویلې موږ ته ښځې صورت ویو سوره نساء که هغه او ته د دسترخان صورت ویلې موږ ته د دسترخان صورت ویو سوره المائده که هغه او ته د پیغمبر په نوم صورت ویلې دی موږ به ویو آل عمران یوسف هود نوح انبیاء محمد انو مونږ دي کنه کاغه ویل دي چې دا شاعرانو صورت دی مونږ به صورت شعرا کاغه وای چې دا د مشورې دی مونږ به صورت شورا کاغه وای چې دا د بنی اسرائیل دی مونږ به بنی اسرائیل دی کاغه وای دا د خزی په نوم مریم سو نو دا د مریم دی کوي د مؤمنانو صورت دی مونږ به د مؤمنانو دی اس نبی چې ویلی علی السلام توقیفی خبره ده مدنی سورتونه او د مکی سورتونو د دې تعریفونه او د دې فرقه کوم سورتونه چې د هجرت نه مخکې نازل شوي د مکی دي او کوم سورتونه چې د هجرت نه وروسته نازل شوي نو دا به مدنی حسابېږي امام زرکشی البرهان کې او امام سیوطی پالیت خان کې دا فرقونه هم ذکر کړی دي
او بیا یو قاعده ذکر کړی دا هغه دا دی چې کوم سورت چې مکی نو د دې دا معنا نه ده چې دا به د اول نه اخیره پورې مکی او کوم سورت چې مدنی نو د دې دا معنا نه ده چې دا به د اول نه اخیره پورې ټول سي آیاتونه به مدنی بلکې کله د سیموشي چې ټول مکی کله د سیموشي چې ټول مدنی کله مکی سورت کې مدنی آیات او کله مدنی سورت کې سي مکی آیات دا یا تاسو باندې شک درانه شي چې ګوره بعضی مفسر وایي دا سورت مکی دی خدای آیات پکې مدنی دی دا مدنی دی خدای آیات پکې مکی دی نو مکی او مدنی چې ته وایي دا په اعتبار د څه باندې د عام اغلب باندې غالب ادا دی دا مون ته قاعده معلومه شو چې مکی کې مدنی آیاتونه هم شیرات لري او مدنی کې څه هم شیرات لري مکی آیاتونه دریم عنوان دی باب کې دا ولیکي طرق معرفت المکی والمدنی د مدنی سورتونو او د مکی سورتونو د پیژندګلو طریقې مونږ به دا څنګه پیژنو چې دا سورت مکی دی او دا سورت مدنی دی دا مثلا امام زرقانی ذکر کړی دا او زرکشیم ذکر کړی دا برهان کې او سیوتیم لیکلی دا علی خان کې او قاضی ابو بکر په خپل کتاب الانتصار کې دا مسله پنځمه صفحه کې لیکلې ده چې مکی به په څه پیژنو مدنی به په څه پیژنو هغه وایي یو د پیژندلو طریقې دا ده په صحابه او تابعینو د دې فهم ته به ګورو چې هغې کوم ته مکی ویلې به مکی او چې کوم ته مدنی ویلې به څه مدنی او وجه دا ده چې هغې په دې ښه پوهېدل عبدالله ابن مسعود وایي زما دې په هغې الله قسم وي چې بل ملګری ورسره نشته قرآن کې یو سورت نه دی نازل مګر ماته پته ده چې دا کوم ځای کې نازل دی او په څه موضوع نازل شوی دی بیا عبدالله ابن مسعود وایي که ماته یو کس معلوم وی چې زما نه ښه پوهېږي په دې آیات وخان به مې اغوستي وی او هغه به مې ستړي کړي وی او زه به ورغلی وی خو علم به مې ته یاد کړی وی دا بخاري روایت دی ماشاءالله دې باندې ډېر ښه پوهېدل ټول صحابه دې کې ډېر ښه پوهېدل امام سیوطي په الاتقان کې او ابو نعیم اصفهاني په هلیه الاولیا کې د عکرمه رضی الله عنه واقعه لیکلې ده عکرمه ته یو سړی وویلې اے عکرمه قرآن کې یو آیات دی چې ته به پوه شې او که نه یو آیات دی قرآن کې دی چې ته به دې باندې پوه شې او که پوه به نه شې عکرمه رضی الله عنه ته وویلې وایه کوم آیات دی هغه ورته هغه آیات وویل چې دا آیات دی ته به پوهېږې پې او که نه پوهېږې پزاهیک عکرمه تو عکرمه و خندلې او ته ویلې ساده نزلت په صفح هذا الجبل واشار الى السلع زه به تزه و خم چې چرته نازل شوې ده دا مخامخ سلع غر چې ده د دې په دې لمن کې رسول الله روان و دایات به نازل شو جبل السلع کې نازل ده مدینه منوره ته میقات چې کوم ځای نه ده صلح الحلیفه ده د سم مخامخ دې سر ته جبل السلع دی ته د دې سلع غار کې نازل دی ما ته څنګه نه دی معلوم علي رضی الله عنه نه چا پوښتنه وکړه اے علي که څوک د قران د آیاتونو مخکې وروسته کې ګډوډېږي څنګه څه وسبه دې پیرا شي کنه مثلا د سی وایي ان الذين كفروا سواء عليهم دایات روالي او دا یا ایها الناس اعبدوا پسی او یا ایها الناس اعبدوا دلته وای الله لا اله الا هو الحي القيوم دا ول کی وای او ذلک الكتاب اخر کی وای ته بس کی اهلی علی رضی الله عنه ته وای
والله ما نزلت آية في كتاب الله إلا وقد علمت فيما أنزلت وأين أنزلت. الحمد لله دا گردون وين شرات لے قسم پا اللہ قرآن کی دس یو آیات نشتا چیغہ نازل شوے دے مگر ما تے زی معلوم دے چیدا چرتا نازل شوے دے او پا کم مضمون نازل دے زار آیات پی جانما چی دا آیات دیب سی دے دا آیات دیب سی دے دا آیات دیب سی دے سڑی تا دا خبر اڑی را ناشناخ کارش بینو تا پختنا وکڑی آدھانی تا دا سنگ معلومی چی دا مکی دے دا مدینی دے او دے آیات دا مقصد دے دے آیات دا مقصد دے بھائی سڑی دا غدا دخلی بواسیر دیری سڑی تا بسڑی برا گرہی را گرہی او سب تیرا بسی علی رضی اللہ عنہ توی اتقان کی سیوتی دا غنا نقل کرے دے الک مم تنگا وے سنگے معلومے وے ان ربی وهب لی قلبا عقولا ولسانا سؤلا وبدنا غیر کسولا. اللہ را لد سی زڑ را کھڑے دے عقل چ ماشاء اللہ تدبر کوم جب دا شرمے گمنا او بدن میں ناراستن دے سیوتی اتقان کی دے دین نقل کرے دے. بلا طریقہ دا فہم دے دا مکی سورتوں دا مدنی سورتوں تاریخ نہ بدا معلوم ہے. لک مثال عمر رضی اللہ عنہ تے یہودی ہوئے دے وے آیت فی کتابکم لو نزلت فینا معشر الیہود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. امير المؤمنين عمر وتوي كما يدي اشياء يدي اغوى سوره مائده كده اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. عمر رضي الله عنه توي تشد الله دشمنا دا ايات بحجه الوداع كي نازل دي دا عرفي ورسوا د جمعې ورځ وو دا دوه زمنګ اخترونه دي دا زمنګ خوشاله ورځ ده. تاریخ یې له معلوم کړه چې نزلت یوم حجۃ الوداع.